بسم الله الرحمن الرحيم. كورل را سيريز اوم درس ته هر غلاس زاب الجزائر دوستانو پنن درس کې غواړو چې یو کتاب ډیزاین جوړول زده کړو چې څنګه وکولای شو یو مکمل کتاب په کورل را کې ډیزاین کو یا مثلا یو مکمل مجله وي میگزین وي یا یو مکمل راپور وي څنګه وکولای شو چې ټول په کورل را کې ډیزاین کو نو رجو دوستانو کله چې یو نوی صفحه اخلو نو لکه مخکې چې ما ویلي وو چې سایز ډیر زیات مهم ده کله چې موږ تاسو یو کتاب جوړو یا مجله یا میگزین جوړو سایز باید مخکې له مخکې نه دې ځنګ کې انتخاب کړو چې مثلا کله زه پرنټ هم په اے فور پیج کې وي اے فایو کې وي هر څه کې چې وي نو سایز ډیر زیات ضروري ده چې سایز باید موږ انتخاب کړو مثلا زه راځم اے فور ډیزاین جوړوم یا مجله کتاب هر څه چې وي د هغه سایز زما اے فور ده نو زه اے فور انتخابوم اوکے کو نو دلته کزیر شو د مخاف په ډول باندې تا ټول باکس هر څه هماغه څه ښکاري او دغه ځای کې که وګورو یو پیج وي موږ دا شپږ یا اووه درسونه چې موږ وویلې ټول موږ دا یوه پیج کې وویلې نو کله چې موږ تاسې یو میگزین یا مجله یا راپور ډیزاین کوو نو دلته به موږ تاسې نور پیجونه هم اضافه کوو مثلا که زه یو کتاب جوړوم د کتاب اول فرنټ دا کور یې دا بیا د شا کور ده چې وینې دوه صفحې به دا شي بیا د منځ صفحې دي چې د منځ صفحې به جدا جدا وي نو موږ داسې کولای شو چې د مخ د فرنټ ډیزاین او د کتاب شا دا د کور مخې او د کور شا خپله د کتاب دا کولای شو چې په یو فایل کې جوړ کړو او د منځ ورخې که چیرې ټول یو ډیزاین وي اندازه هر څه یو شی وي کولای شو چې په جدا فایل کې جوړ کړو او یا داسې هم کولای شو چې ټول په یو فایل کې جوړ کړو خو که جدا جدا کې جوړ کړو هم فرق نه کوي او که یو ځای کې جوړ کړو هم فرق نه کوي نو زه به فعلا یو ځای کې جوړ کړم مثلا دا اوله صفحه ده په دې کې زه د کتاب کور دا د مخ صفحه ډیزاین کوم فعلاً به همداسې یو ساده ډیزاین جوړ کړو دا به زه د دې صفحې په اندازه واخلم چې زموږ صفحه 210 ده دا به هم 210 کړم او 290 ده په هایټ کې دا به هم 290 کړم او پاور په الاینمنت کې به سینټر ټو پیج کړم چې د کتاب منځ د صفحې منځ ته راشي فعلاً به یو رنګ هم ورکړم بارډر به هم ختم کړم یو شکل به جدا جوړ کړم یو رنگ به ورکړم اوټلاین به ختم کړم دا به د دې منځ کې راولم تر څو زموږ ډیزاین لږ سم ښکاره شي او زوړ درس مو هم تکرار شي ایډیټ پاور کلپ به یې کړم تر څو دا شکل دلته راشي کنټرول کیو به یې کړم چې خپل خاصیت له لاسه ورکړي او شیپ ټول به واخلم تر څو دا لاین وکولی شم چې کار به یې کړم لږ به داسې ډیزاین غوندې ورکړم دا به رایت کلیک دوه دانې کړم او دې ته به یو بل رنګ ورکړم دوستانو ما مخکې ویلي وو چې کوشش کوئ چې نږدې رنګونو نه ډېر استفاده وکړئ نو دې ته به داسې لږ ورته او لږ لایت رنګ ورکړم دا به یې شاته راولم او هغه به مخته شي دا به فینش کړم تر څو داسې یو ډیزاین جوړ شي او دلته به هم یو انوان ورکړم مثلا دا یو انوان شو د کتاب لږ به بولډ هم کړم نور ډیزاین نه خو موږ تاسې ویلي وو چې طرخه مو کولی شو ښایسته ډیزاین جوړ کړو دا فرض مثال زموږ د کتاب انوان ده دا هم کال دا فرنټ پیج دا اوله صفحه شوه دویمه صفحه د جوړېدو لپاره فقط دلته به رایټ کلیک وکړو او انسرټ پیج به کلیک کړو انسرټ پیج افټر انسرټ پیج بیفور که چېرته زه غواړم چې د دې پیج نه وروسته بل پیج راشي نو بیا افټر کلیک کوم او که له دې پیج نه مخکې غواړم بیا به بیفور کلیک کوم دا کارونه موږ تاسې په لیاوټ مینیو کې هم کولای شو چې کله زه راشم ورته وایم چې انسرټ پیج انسرټ پیج دلته کولای شو چې په یو وخت کې څلور پنځه پیجه په یو وار باندې انسرټ کړو فقط دلته به شماره ورکړو هر څومره شماره چې ورکړو هغومره پیجونه به اضافه کیږي افټر که ورته وایو دا کوم پیج چې موږ کار به کې کوو مثلا په اول پیج کې کار کوم نو که افټر ورته وایمه دا نوی صفحه به له دې نه وروسته راځي او که بیفور ورته وایم له دې نه به مخکې راځي او کولای شو چې سایز هم له دې ځای نه انتخاب کړو چون A4 موږ اول اخیستی وو نو دلته هم A4 انتخاب ده نو زه به دا یو پیج کلیک کړم اوکې به کړم یو پیج به بدل ته راشي او دلته به که نومر بدلو بیا به رینیم کوو رینیم به موږ تاسو ته ډېر ښه وي ځکه چې دلته ټول په شماره باندې راځي پیج 1 پیج 2 پیج 3 نو که موږ رینیم کوو رینیم به ډېر ښه شي مثلا زه دلته نومر کوم چې کور پیج یا ریپورټ کتاب هر شی چې وي نو هغه به نومر کوم کور اوکې به کوم دا به زموږ اوله صفحه شي دویمه که کلیک کړم رینیم یې کړم کولای شم چې نومر ته بدل کړم مثلا دلته نومر کوم چې بیک کور پیج اوکې
اوس ورته وایم سفر اعلان په دې کې به یو ډیزاین شي د مخې په دې کې به د شاشه یو کار بلم کولای شو چې ډوپلیکیټ کو که زه بیرته دا پیج ډیلیټ کوم خد رایټ کلیک ډیلیټ پیج او یا لی اوټ مینیو کې هم همدا اپشن نه ټول ستا ډیلیټ ورته وایو له کوم نه تر کوم پیج پورې ډیلیټ ول دي زنه د دې شماره ور کولای شو چې دا دویم پیج د غوړم صرف ډیلیټ کوم نو دا یو شماره ده او کې به کوم دا ډیلیټ شي زه د سیم کولای شم چې دې ډوپلیکیټ واخلم رایټ کلیک ډوپلیکیټ پیج تر څوم دا یو صفه ماته دوه دانی کې نو چې کله ډوپلیکیټ کوي دلته بیا هم دا پوښتنه کوي چې بیفور سلیکټډ پیج افټر سلیکټډ پیج دا کومه صفحه چې مونږ فعلا انتخاب کړې له دې نه وروسته ډوپلیکیټ راشي او کله دې نه مخکې ډوپلیکیټ راشي او بل دا کوم شیان چې په دې کې ډیزاین شوي دي د دې ډوپلیکیټ ورسره راشي کرا نه شي که چېرته دا کلیک کو راځي او که دا کلیک نه راځي نو زه به دا کلیک کوم چې راشي نو که وګورو دوه صفحې دواړه په همدا یو ډیزاین شوي نو زه به دا رینیم کوم نوم به ورته چینج کوم مثلا دې ته بیا بیگ کور پیج ډیزاین نوم ورکوم دا نومونه به چینج شو په دې کې به زه ډیزاین چینج کوم مثلا دا به ډیلیټ کوم ایډیټ به کوم مثلا دا به لږ دې خواته هم داسې یو ډیزاین ورکوم فینش به کوم فرض مثال دا زمونږ د پیج دویم د شا کول شو دا به هم کاپي کوم دلته به پیسټ کوم څه به یې وړ کوم دا زمونږ کور نو دا یې د مخ کور شو دا یې د شا له دې نه وروسته به ځو نورې صفحې به جوړو مثلا زه درېیمه صفحه جوړوم بیا به ما کار کوو یا له دې ځای نه یا له هغه ځای نه خو یو صفحه به بل ور اضافه کوو دا زمونږ مثلا اول پیج شو فرست پیج یا هلته خپله هم پیج نمبر لیکلی و خو خیر درته به زه دا نمبر ورکړم اوکې به کو دا پیج به راشي اوس په دې کې به زمونږ ستاسې مثلا په کتاب یا راپور کې اول ټیبل آف کنټینټ راځي چې مونږ فهرست جوړو چې کوم مضمون په کومه صفحه کې دا بیا وروسته اوله موضوع راځي دویمه همداسې تر اخره پورې به موضوعات راځي نو کله چې زه ډیزاین کوم په دې ځای کې مونږ سره ګایډلاین ډېر زیات مرسته کولی شي نو مونږ به کوشش کوو چې له ګایډلاین نه ډېر زیات استفاده وکړو ګایډلاین له کوم ځای نه راځي ګایډلاین همیشه له دې خط کشو نه راځي له دې ځای نه مونږ هوریزنټل ګایډلاین راوستای شو او له دې نه ورټیکل مثلا هوریزنټل ګایډلاین کې زره ولوم په دې به کلیک کونی سم راکاش په کم یو لاین براشي دغه لاین ته ګایډلاین وایي چې مونږ تاسو ته راهنمایي کوي لارښوونه راته کوي دا زه کولی شم چې هر څو دانی راولم چې کله زه ګایډلاین راولم وښي دا پیچنه شو بیا دویم دریم فقط فقط کاش کلیک کنی سه کاش که چهار تومره گایدلاین داره ولی هوریزنتال گایدلاین بله دیزاینر داره ولی آو ورتیکال گایدلاین بله بله دیزاینر داره ولی چهار تومره گایدلاین واره بله دیزاینر داره است اشو گایدلاین مونږ تاسو ته په ډیر شانو کې مرسته کولای شي مثلا زه اول د دې راپور یا د دې کتاب غواړم چې مارجن یا شای انتخاب کوم چې مثلا له دې ځای نه څومره فاصله ولرم له دور ځای نه او له دې ځای نه له دې ځای نه نو زه کولای شم چې دا گایدلاین استفاده وکړم نو اوس کله مونږ متوجه شو زمونږ صفه وینې له دې ځای نه شروع شوې ته د دې ځای 15 سانتي متره ده ته د دې ځای سل یو نیم سل ته د دې ځای 2 او له دې ځای نه وینې یو څه اضافه شو نو زه کولای شم چې مثلا ورته وایم چې په دومره اندازه دي زمونږ لیفت مارجن وي له دې ځای نه دی هغه اشیا وي چې یعنې زه کار کوم له دې ځای نه وروسته به یې کوم دا زه به همداسې خالي پرېږدم چې بیا کله زه دا کتاب پرنټوم او له دې ځای نه کتاب سټیپلر کم یا یوه ګنډه منو زمونږ خط په کې بند پاتې کیږي نه زمونږ خط به له دې ځای نه شروع وي نو دا مې په دې ځای کې کېښول مثلا له دې طرف نه هم دا ګایډلاین یو دومره فاصله ورکوم چې دا به د رایټ یا له دې طرف مارجن وي مثلا دا به له ټاپ نه مارجن وي مثلا دا به له باټم نه مارجن وي یا که کوم ځای کې زه لوګو پلیسمنت غواړم مثلا زه غواړم چې په هر صفحه کې به دغه ځای کې لوګو موجوده وي نو دلته به یو څه ځای لوګو ته جوړ کړم چې مثلا په دې ځای کې لوګو موجوده وي مثلا زه په دې لاندې ځای کې فوټر ډیزاین کوم یو ښایسته ډیزاین ورکوم ځای چې په دغه ځای کې په ټولو صفحو کې همدا موجود وي نو دا بل ته سیټ کوم کولای شم چې نور ګایډلاین هم ورټیکل هوریزنټل هر څومره راولم مثلا یو ورټیکل ګایډلاین دې ځای کې هم دمه چې تر څو کزه کله یو کتاب یا مجله په کالمو کې جوړوم چې مثلا یو کالم دومره وي بل کالم دومره وي نو دا بدلته کې دمه که کوم حکم ګایډلاین ډیلیټ وي فقط کلیک کوي ګایډلاین مرته ډیلیټ ولایم شو نو ګایډلاین موږ تاسو سره په راپور یا کتاب جوړولو کې ډیر زیات مرسته کوي مثلا ما دا دې اشیا هم وټاکله د باره نه لاندې نه د چار طرف نه او دلته مې د لوګو لپاره ځای پرېښو او دلته مثلا د فوټر لپاره ځای پرېښو نو اوس که زه یو ډیزاین جوړوم ماته به ډېر اسانه وي مثلا که زه لوګو جوړوم فرض مثال دا زما لوګو ده او زه لوګو په دې ځای کې پلیس کوم نو ماته به ځای تیار معلوم وي چې دا زما مثلا لوګو شو رنګ به م فعلن ورکړو مثلا دا زما لوګو شو دغه ځای کې لاندې زه یو ډیزاین جوړوم مثلا دا زموږ فوټر ده چې همیشه به بیا په ټولو صفو کې دلته موجود وي مثلا دا بندې اندازه به یې جوړ کړو د دې لپاره چې زمونږ کار نور هم اسانه شي په ویو مینیو کې مونږ دلته سنپ لرو سنپ جمپ وهلو ته وایي سنپ ټو ګایډلاین دا به هم کلیکو کله چې مونږ سنپ ټو ګایډلاین کلیکو کله چې بیا شکل جوړو یا جوړ شوی شکل دا ګایډلاین ته نږدې کېږي دا ګایډلاین ځان ته خپله راکشوي که چېرې متوجه شوي نه دا ګایډلاین به ځان ته خپله راکشوي
یعنی هر لای لاندې چې نږدې کیږي نو که چیرې دا شی مو کلیک کړی وي نو بیا به زموږ کار نور هم اسانه وي کله چې یو سیکل جوړوم دا به خپله له دې ځای ته جمپ ور وهي او وینې دې سر ته به خپله تقریبا په دې ځای دې سره به منظم خپله جوړیږي مثلا دې ته به هم دا رنګ ورکړو دا زموږ اوله صفحه شوه مثلا زه غواړم چې دغه ځای کې خط ولیکم او کالم وندې جوړ کړم نو بیا کله چې ټیکسټ ټول کلیک کوو دا ای ټول کلیک باندې کوو کله چې کلیک کوو او خط لیکو دې ته موږ آرټیستیک ټیکسټ وایو دا موږ صرف د بعضې کله چې موږ یو عنوان ډیزاین کوو یا عنوان لیکو نو دې لپاره بیا آرټیستیک ټیکسټ استفاده کوو خو کله که زه ډېر زیات خط لیکم نو د هغه لپاره چې کله دا کلیک کوو بیا به داسې یو باکس جوړوم مثلا زه دغه ځای کې داسې یو باکس جوړوم دې ته بیا پیراګراف ټیکسټ وایي د زیات خط لیکلو لپاره یا د زیات خط اډولو لپاره موږ تاسو همیشه باید له پاراګراف ټیکست نه استفاده وکړو مثلا دا پاراګراف ټیکست څو د کولای شم لکه څنګه چې زه په ورډ کې کوم آپشن لرم د پاراګراف د ډیزاین یا د ډیر خط د لیکلو لپاره دلته به هم هغه سی آپشن ولرم نو اسکه یو دلته شي یو بدل ته جوړ کړم یا به داسې وکړو چې یو ګایډلاین به بل هم ور اضافه کړو دا به لږ را دې خواته کړو یو ګایډلاین به بل دلته ور اضافه کړو دا به بیرته لږ وړ کړو تر څو د دوو پاراګرافو تر منځ هم لږ فاصله پیدا شي یا د دوو کالمو تر منځ دا به زموږ ستاسې دویم کالم شي په دې ځای کې به هم داسې ادامه ورکړو او خپل کتاب یا ډیزاین هر شی چې بیا جوړوو دا فرض مثال زموږ د اوله صفحه شوه د کتاب چې هم ټیبل آف کنټینټ یا موضوع کې واچوله که چېرته زه ځم درېیمه صفحه جوړوم دې خط سره به زه په دې اخر کې دا شوان ورکړم چې تر څو تاسو ته معلومه شي چې دا فرض مثال زموږ اوله صفحه ده دویمې صفحې لپاره بیا زه دا کار کولی شم چې دا ډوپلیکیټ کړم یا نوې صفحه ور واچوم له سره به ډیزاین جوړ کړم خو که زموږ دویمه صفحه هم همدغه ډیزاین وي نو بیا که ډوپلیکیټ کړو زموږ تاسو کار به اسانه شي ډوپلیکیټ به ورته وایم اوکې به کړم نو دا به زموږ دویمه صفحه شي کولی شم چې رینیم یې کړم او ورته ولیکم چې سیکنډ پیج یا صرف دوه ورته ورکړم دا به زموږ ستاسو دویمه صفحه شي او چون موږ ډوپلیکیټ ورته ویلي وو نو چې دلته کوم آپشن نه دی هغه آپشن نه بدلتم وي صرف به زه پکې ډیزاین به هماغه ډیزاین وي محتویات به چینج کړم مثلا عنوان یې بدلیږي مثلا بعضې دا شیان یې بدلیږي نور ډیزاینونه نو لوګو به هم په خپل ځای راغلی وي دا ډیزاین به هم په خپل ځای راغلی وي هر څه به په خپل ځای وي صرف به موږ داسې پکې هغه د منځ خط یا ډیزاین یا عکسونه کوم شی چې پکې کم اضافه کیږي هماغه کار به کوو نور به همداسې ادامه ورکوو چې هر څومره سپیس موږ راپور وي همداسې به ادامه به یې جوړوو که شل وي که دېرش وي که سل وي هر څومره چې وي په همداسې ترتیبه یو یو صفحه ډیزاین کوو خو یو شی مو ډېر زیات په یاد اوسه چې سیو به هر دخه کوئ اوس ما دا فایل چې خلاص کړی له اول نه تر اوسه ما هېڅ سیو کړی نه ده در صورت چې کله موږ باید نوې صفحه اخلو په اول کې باید سیو کړو سیو به ورته وایو هر چېرته چې سیو کوئ مثلا زه دا په ډیسکټاپ د ریپورټ په نوم سیو کوم دا باید موږ سره سیو وي کله چې زه نوی کار کوم هر تغییر راوړم مثلا دا مې غټ کړو وړ کړو بیا به یو کنټرول ایس وهو تر څو زموږ دا فایل داسې متواتر سیو شي سیو کولو فایده به دا وي چې که چېرې زموږ کمپیوټر کې څه تخنیکي مشکل پیدا کیږي یا ګل کیږي یا هنګ کیږي نو زموږ ډیزاین به سیو شوی وي نو دوستانو سیو به ډېر زیات کوئ کله چې بیا زموږ کتاب یا دا ډیزاین یا دا میگزین پوره کیږي نو بیا به موږ تاسو پی ډی ایف ته که چېرته مثلا غواړو چې مطبعې ته یو څه پرنټ کړو نو پی ډی ایف ته به هم کنورټ کوو تر څو وکولای شو چې هم دا سورس فایل چې موږ کوم سیو کړی ده دا هم ورته یو څه پی ډی ایف هم ورته یو څه نو که زه پی ډی ایف کوم پبلش ټو پی ډی ایف هم ورته ویلای شم ایکسپورټ ټو پی ډی ایف هم ورته ویلای شم او سیو اس کې هم کولای شم چې ورته چې ماته دا فایل پی ډی ایف چینج کړم پی ډی ایف کې به هم چینج کړم مثلا پر ډیسکټاپ ورته چې راته دا ریپورت کوم سیو کا دلته به راته وایي چې څو پیجونه غواړی کرنټ ډاکومنټ کرنټ پیج که یو پیج غواړی شماره له څو نه تر څو پورې خو زه ټول ورته وایم نو کرنټ ډاکومنټ به ورته وایم نو دلته به که متوجه شو دغه ځای کې راته ښیي پروسس تر څو دا پروسس تکمیلېږي مینې پروسس تکمیل شو نو فایل به پی ډی ایف ته چینج شوی نو که وګورو دلته پی ډی ایف فایل یې خلاص کړو نو په دې ځای کې هم چې هلته موږ څلور صفحې درلودلې څلور صفحې به دلته نظامې ټولې راشي چې دا به اوله صفحه وي دا به اوله صفحه وي دا به اوله صفحه وي دویمه صفحه دریمه صفحه او څلورمه صفحه هم دغه ترتیب چې هر څومره مونږه جوړ کړی وي ټول صفحې به په همدې ډول راځي نو دا شو دوستانو که چیرته مونږه غوښتل چې یو راپور ډیزاین کړو یا مثلا یا مجله یا یو کتاب ډیزاین کړو نو په دې طریقه به بیا ډیزاین کوو دلته ما سره یو چپټر چې ما آلریډي مخکې ډیزاین کړی ده نمونې په ډول به تاسو ته وښیم چې دا ما یې کور په بل فایل کې جوړ کړی ده دا صرف دا اوله صفحه ده نو که دغه ځای ته متوجه شو نو دلته ما ګایډلاین جوړ کړی ده هغه لپاره چې دلته مې لوګو پلیس کړی دلته مې ټایټل ورکړی ده او همداسې لاندې مې هم یو شمارې لپاره او د میګری ګایډلاین نه استفاده کړي که چیرته دویمه صفحې ته لاړ شو وینې دویمه صفحه درېیمه صفحه همداسې مسلسل تر آخره پورې جوړ شوی ده
نو دا زمونږ ستاسو د نن ورځې درس شو. خدای دې وکړي چې خوښ شوی ویم وي. زمونږ چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو نور دوستان هم چې لیدلی وي استفاده ترې وکړي، او په آینده کې چې کله موږ نوې ویډیوګانې جوړوو له هغه نه هم تاسې خبر شئ. تر بل درس پورې درته ښه وخت غواړم.